अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ډیرو خلکو دا سوچ دی چې کچېرې ته سیټ بیلټ ون نه تړې نو اکسیډنٹ کې بیا اس آر اس ایر بیگ کوم دی دا بار نه وځي دا تا سیفټي نه کوي خو داسې نه دی ځکه چې اس آر اس ایر بیگ کوم دی د دې سنسر کرش سنسر سره کنیکټډ دی مطلب کچېرې اکسیډنٹ وشو نو دا وځي صحیح شو دی سیټ بیلټ سره هیڅ کار نشته دی که سیټ بیلټ تا تړلی دی که نه دی تړلی که اکسیډنټ وشو نو اس آر اس ایر بیگ به راوځي خو داسې کې یو شی کنیکټډ دی خپل منځ کې هغه څه شی دی چې که چیرې تا سیټ بیلټ نه دی تړلی اور ته لارې کې روانې ګاډي اکسیډنټ وکړو نو بیا تا جسم چې کوم دی دا د سټیرنګ ته ډېر نږدې راورسي اکسیډنټ کې داسې چې څرنګه راورسي نو که د نږدې نه درمې دا ایر بیگ ډپلوی شو نو سیفټي به د تا ولا څه کوي الټا به د زخمي کی صحیح شو دی سیفټي سیټ بیلټ سره کنیکټډ دی دا خبره ټیک دی لکه څرنګه که چیرې ته سیټ بیلټ وتاړې نو څه ځای پرې دا ونیسي څه ځای پرې د ایر بیگ کوم دی سیف کی پوه شوې دا اردوی سیفټي چې کوم دی دا ته باچ وساتي دې د وجې نه چې ګاډي کې څومره سیفټیز دي صحیح شو تاسو به د دې ټولو خاص خیال ساتو لکه ته به سیټ صحیح ایڈجسټ کوي ځان ته کافي سیفټي درکوي درته سیټ بیلټ به تړې اور دا ایر بیگ کوم دی د دې سنسر زن چیک کا د دې کې خپل نشان وي صحیح شو هغه چیک کا هغه چې هر وخت اون وي نو دې کې څه مسله دی یا دې سنسرو کې څه مسله دی صحیح شو انداسې د سیټ بیلټ هم دی یا سیټ بیلټ د صحیح نه تړلی پوه شوې ځان ته زخمي کوي شي دې مې بیا ته یو بېله ویډیو جوړوم صحیح شو که نه داسې ویډیوز لپاره ډرایو لوجي سبسکرایب کوم مننه آباد